بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين والأئمة المعصومين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرزين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفدا، واللعنة الدائمة الأبدية على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في قرآنه المجيد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، بر محمد و اهل بیت محمد صلوات. اللهم صل على محمد و آل محمد و انجل فرج. زدران سید و شهدا، ده 2024 محرم الحرام اتوشتم ریز ده منصوب ده مولا سید و شهدا با عبدالله حسین وڑی بلبلی بسی عظیمه بی بی ده باب الحوائج ده اغی شهدات مسی منصوب و ریز ده یقیناً دی بی بی عظمت اندازه کربلا کی کا وڑی بی بی کردار تو سستر کے اوغڑا وے نہ نہ کربلا مظلومیت کے چھری ایان دے دنیا تا نہ ویلے شی سی و طرف تا دے وڑی بی بی مظلومیت شام کوفو مزلو کی بل طرف تا دے شپے گو میاش تو وڑ اصغر مظلومیت کربلا کی اندی نن دنیا تا دے مولا سید و شہدا مظلومیت ہے خیال دے او عمر باب سلام الله علیها غظیم بی بی دے ار دو اولاد و تای باب الحوائج خطاب و لقب ملو شوے دے سور عظمت لری ایو مور سغا بچی اولاد دمر عظیم رتبو باندے فائز وی نس معمولی ہستیانی ندی زر سر ذکر کوم کم عمر خپل طرف تا خدا ظاہر کی کم عمر دی وگر نہ باطن کی پیران و مرشدان صد سلائی سبی کی دا وکار دے سدوی سر امام دوسو تعلق و مینا دا عبد و دا غلمه و لمینا و ربیتاوی ما عنوان دوست خدمت کی عرض کردے وی اگر دا ویم اصل کردے دوستا عرض کوم دا دے سا کسا بی بی پہلو تا کتستر کی غلی تربیتی پہلو بی بی انداد دے سا سمرا عظیم تربیت و تمیلو شوید مولا حسین لمنی کی اغوش کی یقیناً تربیت دے سے انسان متاثر گئی جی مولا حسین در کی تربیت حاصل کی ادھر عظیم مقام و تمیلے وی گی نہ تربیت دیر لازم شاید دا اولاد والا مکثر دخشی نغافل کی گو معاشرہ سنن بربدے طرف تسی زوال طرف تسی ایو آواج انداوی سے تربیت کی غفلات ہوشی کمائی روشی نو بیا انسان لچور شی ایوی خونی کیا دو ستا چو زمن و اولاد متعدد یو بچائی سے بیراہ روی شکار شی اٹو لخون زوال طرف تسی اٹو لخون ما یو کس کفی دے زغای تباہ کی برباد کی لار عمر کم شیر زید اغا خاتم شی خوری خلی دے چایی طول عمر زودخ شی کی سستے ندے پکار غفلت ندے پکار مدتا ایا عرض کا پروردگار علم سورہ زمر 15 نمبر ہے کہ اس قل ان الخاسرین الذين خسروا انفسهم واهلیهم یوم القیامه نقصان کی مغز سے کسون دی سے قیامت روز خپل نقصانہ کڑی وی اولاد و خلقانہ تباہ کڑی وی مطلب تربیت خیالی نوی ستلے نن نوی ٹیکنالوجی کمی مو معاشرے ترغلی دے موبائل ذریعے سرا دغی ٹیکنالوجی مو نسل نو تبے باندے چولے دے کلے تبے باندے چولے دے تربیتہ گرون شوے دے اصلاح گرانا شیوی دے ویدی تربیت دور ایمو تو لوس کی ندے لیکن سورے دقی ٹیکنالوجی لوس کی دے سورے موبائل لوس کی دے موسیٰ کسو بیو مثلا نکتہ دے تارس کم دو غریزو کیا ایوم یا زدارے کیا زنا
کامی دی بار حال دسے وی بیا او کشتا دی نہ دسے جلکیا شتا دی چ لیارو کی رے چیا لیارو کی ریکارڈنگ خپل مانزو کی وکی بیا وائرل کی سوشل میڈیا تے چھئی محرام کی مت خپل ولس کی وخیل شول دسے ویڈیو چغز کی مو مناسب نہ گنا لبا او بے تربیتیں نتیجہ دے کرنا سزا درے تا تو سوچ نہیں گوہ کا ہوئی چلیاری کی طرح سے جو نہ ویڈیو کی اخپونا یو لسونا یعنی از درے سا کم از کم مذوق نہ دے پکور اہل بیت و دار سا کم از کم مذوق نہ دے پکور دب وریز سا کم از کم مذوق نہ دے پکور انسان سا قیدا مضبوط بھی اگر پیدا سے کرونا نہ کہی انسان تا چوتا تربیات ملو شی وی اصیل تربیات اگر پیدا سے نہ کہی وزنیم خبر ایمو نسل کم طرف تروان دے اڑکی کا موبائل کی ٹک ٹاک کی زنا کروں نہ کہیں اخبل جی کی اگر چونکہ تائید نہ کہی عوایات منفی کور دے نگیٹیو دے آسیان نگیٹیو دے حقنا پرتا تو بیدا ایسی مو کورمی نمو کسو دیرے دسی جلکے اگر ٹک ٹاک باندے لگیا دی اخبل ذاتی ریکارڈونا ویڈیوانی کئی بیا ٹک ٹاک ہوتا چاہیے نہیں وہ خبر مستقبل نہیں مجھ سے کھیلتا دے مخت چھ طرف تصوب مخت مزال چھ طرف تا دے کم طرف تروانی خدا گرزی اندر یہ نقطے طرف تھا کم پلور و مور بچے وہ باندھے کنٹرول نوی اے وہ خیال نہ سہتی یا وہ سوچی نوی تربیت سوچی نوی اگر داشے بیا اولاد داشے آزاد بھی بیا آر یو حرکات بیا کہی قو انفسکم اہلیکم نارا قرآن یاد ہے کنٹرول کا قرآن واضح الفاظ کی قو انفسکم و اہلیکم نارا تو سو جان کو بیلا چا جان کنٹرول ساتی اولادا خلخوانا یا کنٹرول کا تھا یہ تو فریضہ جوڑی گی تو نے واجب دے اولاد کنٹرول کا والا خلخوانی کنٹرول کا والا دا بے رہ روے شکور نشی دا سارا ازمائش دے انسان دو پارا مال کی ازمائش دے قرآنی اولاد کی ازمائش دے انما اموالکم و اولادکم فتنہ فتنی مطلب ازمائش دے مال و اولاد کی ازمائش کیے تو سکوم طرف تا دا خمیر دی دا خمیر آر چوتا ویر کڑے شوے دے لکا چوتا خمیر ویر کے اوڑا کنا چخیل دے گا گی مثلا چھے اونا جوڑا ہوئے لیشان سر اولاد دے ولی و شیطانا جوڑے دائی شی ولی اللہ جوڑے دائی شی دے پلور و مور محنات و زحمہ طرف تا ورگرزی کم بچی سا بہترین انداز کی تربیت کی گی آغا پلار و مور زحمتو طرف تور گرزی دا حکیتو سو شاید بریدہ لیوی سا شیخ مفید علیہ الرحمن سیمو عظیم یو فقیح تیر شوے دے اب باری کشتا دی بغداد کی زندگی کا والا سیوری خوب کی آغا کسی سا دا حسنین عمر عرمن زہرہ صلی اللہ علیہ و تروشی دو زمانہ اور سراوی حسن حسین شیخ مفید سرا رو بروشی ہوتی ای شیخ ما دا و زمانو تا تا سباک و خیا تربیات ویر کا سو بیلا چا پاسی کی خوب نا حیران وی شیخ مفید سا اور منا زہرا سلام علیہ اللہ بیا ما گوندی که گناہگار کاستا بی حسنین رو ولی زغدا سباک و خیا درس و خیا حیران وی دا خوب تا حیران وی نا پیگی زدہ چا تعبیری دے ارزیاد پریشان وی دوی دری وریز تیری شی کسی چا بلا وریز ایوا سیدہ ایوا بی بی و تروشی ایوا مومین و تروشی زمن و سراوی دوا وڑا وڑا و تی چا شیخ مود اخبال زمن توتا حوالا کرل دغونا علیمان جوڑ کا ایوا نما سید رزیوی بل نما سید مردوزاوی تستر کی غڑاوان دزا لگاوا سا آل تی رچی سو بیلا شیخ مفید تا بگنائی بی بی و تا خوب کی ایز تربیات ویر کا سورا مهمہ دے تربیات و تا سو بیا تاریخ کی دا سید رزی و سید مرتضی کردار لگوک سوی عالم تشیع سورا خدمتو نے کری دی نهج البلاغی مؤلف و مدون ترتیب ویر کا ان کے اندر سید رزی بزرگوار دے اندر سے سید مرتضی بزرگوار عظیم خدمات کری دی عالم تشیع تا دے تربیت نتیجہ دے سکم پلار و مور بچے و حوالے سا حساس وی تربیت باندے یاد وسطا آغا بیا معاشرے کی کردار دا کوای شی اما کم پلار و مور صرف بندہ فریضاوی سا بچی مروڑی دی سرمک و خوراک چکاک و لباس پورے اقتصاد پورے سوچی وی دا دیر کم ترین سوچ دے دا دیر وڈو کے سوچ دے لیکن سنگی مدیر کسان اسٹریلیا تا یورپ تا مختلف ملکو تا لوڑ دی یاد وسطا زیوان اکتا دا تارس کم
لورم پلوری بهار دے سرپرست بهار دے وقت تا پتہ نشتا غریب تا زما بچی کوم حالات کی دی اگر الحمدللہ موبائل تا پیسے اترستوی لیپ ٹاپ اترستئی اگر گوڑی تمر سائیکل تا پیسے اترستئی ہوگا تدا پتہ نہ لگی زما بچے تربیت حوالے سا بدبخت طرف تراون دے دے موی معاشرے و علمیا دے حدیث دے الولد الصالح ریحانۃ من ریاح الجنہ نیک صالح اولاد دے جنت گلانو نیو گل باغاتو نیو باغی سوی کی یا دے خوشبخت علماتو نا مولا کاو دے من سعادت الرجل الولد الصالح ایو انسان خوشبخت نخ کنے و نخ کدا خیلی شوی دے چیتا اولاد صالح وی یعنی مامو تو سو خوشبخت کمیابی چی شده وی مثلا آر یو سڑے دنیا کی سار دے کمیاب شی کنا کمیابی حاصل کی چوک کینیڈے تروان دی چوک یورپ تروان دی چوک آسٹریلیا تروان دی چوک بنگلو سو چوکی دی چوک پراپرٹی جوڑوڑی سو چوکی دی خدای ٹول آر چی دا ورور سو چی تروان دی بار حال پیسہ سے بات چھے نہ دے دنیا سے بات چھے نہ دے مثلا اسی وے خو کمیابی اصلی کمیابی دا نہ دے ود وسطا اصلی کمیابی ایوان اخ کا نیک صالح او پلیاری اولاد دے تو خدای خب بہترین صالح بچی در کڑی وی او نیک اولاد وی صالح اولاد وی دا بہترین سرمایہ دے او زنا پلاران و دین درے و بیدینے اندی زنا مل موائشی یو زوائے صالح دے پیسی نہ گٹی دورا یو زوائے غیر صالح دے پیسا ڈیر گٹی مخت اہمیت زیاد ویر کئی چکم پیسا گٹی کن زوائے نیک دے گا تو دورا لیفٹ نویر کئی متاڑی رسی سپلور رویار سخانه ده ویلی ایچ از دور پیسی نگتو مثلا بل ارور مده اگر دور خنه ده بیدین انسان ده داشه ده بد اخلاق یاد ده خواهد اپلور حلیف دیر ویرکی ویلی پیسا دیر گردی ان سب خال کو پیسی نه یکینا بود جوڑ کرده ده و بی اوڑونو کیا داشه سوشتا ده کم روی سستیل تلوڑ بی لگا پیسا گردی اگر اپلور جوڑ شه وی بی تو سنیم خبر پتا لگی گا نه لگی ٹھیک دے پیسہ دے گٹی ٹھیک دے پیسہ دے روڑی خب لور زونا ما جوڑا ہوا اڑن اسا سلام مشورہ کوائے اڑن احترام کوائے پلور احترام کوا پیسہ دورا غٹ شے نہ دے آخر و اول پیسہ نہ دے دسے نہ دے انسانیت مهم شے دے شرفات مهم شے دے اخلاق مهم شے دے عجیزی مهم دے بل رائے بل سمشورے کول دے دیر مهم دے سنسان دے گوشو احترام کئی عرض مکڑے حدیث دے میراث اللہ من عبده المؤمن الولد الصالح خدای معصومی چا یو مؤمن کس اصلی میراث سغی خدای پا نظر کی دے اگر دا دے چا میراث صحیح میراث دا دے نیک صالح اولادی صحیح میراث دے اتو نظر کی مو نظر کی بدا بھی کہنا چا خاڑیر پیسہ پریگ دو خاڑیر جیدوت پریگ دو خم میراث مو پریگ دو لنا معصوم ددس یہی امام ددس یہی امام صادق علیہ السلام قول دے چا صحیح میراث بہترین میراث مغا دے چا نیک اولاد پریگ دائی خکل میراث دا پریگ خلے دے معاشری تا خا جیدو نا جوڑ کی ہر چا جوڑ کی اما اولاد دا نیک نوی ہیت چا دا ندی پریگ خلی ہیت چا میراث دا نیشتا دے سوائے صلوات و سلام محمد و آل محمد باندے صلی علی محمد و آل محمد کیسا حقوقنا جز عرض کوائشم اولین حق سے جڑی گی غندہ دے نیکا خان نما بہترین نما س اولاد باندے تکیگ دے اکثر کسان دی نغافل دی کسا اولین حق دا جوڑی گی آغا پلار و مور زمدار پلار و مور دی چاگا بچے و باندے نمی حوالے سا حساس ہوئی یعنی یو پلار و مور پیشن گولین دی نا گوائشی چکم پلار و مور بچی دنیا تماسی رغلی ندی نموس نمی تاو تا سوچ کی دی چکم بہترین نمارے زیونے کی گدا ہوں کم پلار و مور چا بچی دنیا تا روشی نما دور سوچ نو دا کی چخل دا نمائی پکی گدا دا سوائی چا بے احساس پلار و مور دی حدیث دے معصوم اول ما یبر الرجل ولده و ان یسمیه بی اسم حسن اولین نکی سے پلور امور بچے و سکوائی شیغان دادے سے نیک نام پا کی گئی فل یحسن احدکم اسم ولده امام کازم دی چھ دوستا پکو دے سار یو کاس پل بچی بوندے خاخ کلی نما کی ایک داوی اہل بیت و بنامیاں بدلا والی سے بعد نام آوائی چو مو مشرے کی اننا تقریبا نمو حوالی سر حساسیات نیشتا حدیث مارس کڑے اسے امام سجاد نہ مروانی وار زی پختنہ کی چھ نماز سے دے مولا دی چھ علی بلورو نماز سے دے علی مروان و دی چھ دے سارے و ورور نماز علی دے
ټولو نه مې علی اخی دی مولا خپل بابا ته مولا حسین ته ذکر وکي سمروان داسې کیسه وکړه امام دی چې ته ورته ویا څکه چیرې خدای متصل زمن رکړی وی بیا با مو علی نه ما پکې کدا والا خو مو ته وسهل بیت نه میا زړې شولې پنځ دن پوک نه می زړې شوې دولس امامانو نه می زړې شوې اصحاب نه می زړې شوې د مولا یارانو نه می زړې شوې کربلا شهداو نه می زړې شولې مسار یو فیشن ایبل نمی پسی چکمی نمی کی فیشن وی یا مثلا ڈرامونا فلمونا یا چیشی نمولی دلی وی سوشل میڈیا کی وانا ما کا وو زدیر پڑھا لی که کسانو نیا کسان زنا نمی متروست ای نما اس کسی چا ہیچ بے گراؤنڈ این نوی ہیچ بے گراؤنڈ این نوی بلکی مانا دیا غلط ہے بس صرف شین سین چیور کیوی دسی خواد دا کی تلفظ خواد کی بس ایز اندانا ما پکی گیتا ہوں اور کیا دا سب بے گراؤنڈ نلری برکات والا نامی بکیگ دوئی مو عرض کرده و امام کاظم علیہ السلام سا لور و نونو باندی فاطمہ نمائی خیوا دمرا مینو اہل بیتو خپل و اہل بیتو سرا بی بی سرا سا لور و نونو باندی مولا سید و شہدہ سو نونو باندی فاطمہ نمائی خیده و روایات کی رغلی دی کسای دی سا اسباب دی لا یدخل الفقر بیتن فیه اسم فاطمہ من النساء سا کمی خونی کی فاطمہ نمائی آلتی غریبانا فاقر ندخیلی گی غربات نرزی خو نن موده زړی شوې دان همې نن موده خو نمونه فرار کوو څه مختلفې بانې د جوړو دا نمای مو خو نیکې شته دی اور یاره دی خور یه دی دا دی اخسې تو څه کار دی ته خپلو بچیونې خپل ذمه داري څه خپلو بچیونې اهل بیتو نمې کېږدو معصومینو نمې کېږدو یو دویمه نقطه توس خدمت کې عرض کړم هغه دا دی کسه تربیت درسته شته نادرست تربیت شته دی تربیت اسی نیست از تربیت که کدیشی لگی آیام خو کدیشی درست تربیت نکوم این درست و ندرست تربیت یوان نخ کتا خیم کسا نخ که داده این درست تربیت یوان نخ که داده سٹیج و دا صحیح وقت سا صحیح سٹیج کی بچی تربیت کا لاس نیا روانی سا مجھ سا کم ٹیم کی بچی لاس نر نیولای شی غزی کی لاس نی شڑو سا کم زی کی بچی بیا مونا لاس پری گدی مونا بیارتا کی گی مو یغا ٹیم کی ارکش کهو بے نشیر نیولای ای بچه او صحیح ټیم ورکول دی چور پانچ سال نه بعد څکله بچی په خبرو بلد شول خبرې زده کوي د پلار مور چې څه شړت وي روان وي وسی مزال وسی کوي تاسو بلی دلی وي اندای ټیم دی اندای ټیم دی آداب زده کولې اندای ټیم دی اخوی اخلاق ور کولې اندای ټیم دی خمیر اندخ ټیم کې برابرۍ کې او زګل تو ته بچی د 13 14 سال ته ورسېدل څنګه خپل په مرګلو شو په سوسایټي شول په معاشري شول په وطن شول اخ ټیم کې تبیاره نسې تر څا مو سره ګرځا نه به نه کیږي زه ډیر څه کسان کسان بچی ځون څنګه ګرځي مثلا بچی او نه ګرځول کمال نه ده بچی او ګرځول کمال ده تاسو دین نه پیګو اسدا سره اهم خبره ده اوسو بچای پر خلې د خپلې کونی کې مثال درکوم مور خوسیا فارغ او تنه ده د تو ازمیا جوړی کی سکله فارغ او ځون سه وگر زوا دا څه عیب خبره ده معاشي کې ته دغه خبره نه ډارې کې شرمې کې ته چوک برتوي ها خزونی زور وره ده بچای ویر کړي ده نو غلطه خبره ده اته تې ځون سه وگر زې ټول او ریزی مثال درکوم ته ډیر شېونه زده کوای شي ته څل منځ ته شي منځ ته به کی ته څه مجلس ته غلې په مجلس به کی ته څه بل ته خزي ته روانه په مال ته بل یاره کې ډیر شینو ته وخی مت یو علیم رتللو چی ته بتلو بچای دوا بچی ځون سا فکر ته اور چی ته بتلل ځون سا او سفر کی کتابونه او سرا مو پښتنو نه غوا څنګ ای څه دغه ته دغه ځل لګیایم به کیدا کورس مو ته شروع کړه خو نه کی زنه يم نوس او دا چی ته دا مو سر سره سیوا ذمہ داری ده کنه احساس کول دی انسان احساس وکي بیا کی یاد وسته ایګه مت قول ذکر کړه مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام یی څه ای بچے وخت ټیم کی تربیت شروع کا څه کوم ټیم کی زمکه تشد یورا کی تخم ور کی کاری اخ ټیم کی تخم خلی بچی اند سی یو سٹیج اغه د څه څه خل د تربیت ور کی اغه قبلوی مغه ور کولی سٹیجونه دی اغه ټیم ما مس کا وې محمد حسنین تربیت مغه ټیم کی شروع کړلو بی بی بوکسا حسنین بستول مسجد تسو وکسو نیکر رسول اللہ منن سی ای چه خود بایی چه خلت خود بایی ویلا بی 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 خونی کتنا بیا پختنی که ولی زی ویلی دی نو دا تربیت طریقه کار ده پیغمبر اکرمی من رب با صغیرن حتی یکو لا اله الا اللہ لم یحاسب الله چوک سو بچی تا وڑکالی کی اندا کلمه لا اله الا اللہ پس دکوی خدای دا غی حساب و کتاب معاف کئی مغفرتو تا کئی صرف یو لا اله الا الله تو تو خیا دور اجر ده خدای سا یعنی مقصد اند ده او سینسون په کور ده سو ور کولی کی بچه او تربیت وکي مولا علی و رزه خپل لور ولیو بی بی ځان سره کینولی وا
تربیت نتیجه کسا چه بی بی و تی چه لار تی بابای تو موسا مینه شتا کنیشتا قد و تی چه تو سمودی را مینه ده مانی گرانی و اولاد میوی بی بی کراس کوشن اور باندی وکی مولا باندی و تی چه بابای وزڑ کی خود وی مینه نجمع کی گی پا کار دیس زرون خالیس وی دو خدای مینه ده پارا ای تو زده که چنگی امو مینه را گلی ده خدای مینه را گلی ده دای تربیت نتیجه ده مولا دی زنا تو سم اولاد تو سم مهربانه و شفقت ده د اولاد والا او مین چګمانه خالص مین غفر خدای ده پاره ده دیگه چه شک نشته ای پدری یو صلوات و صلی محمد و آل محمد باندې اللهم صل علی محمد و آل محمد پدری ما میں کسام تو اس خدمت کی عرض کری دے سے کیسا بہترین تربیت نتیجہ داوی سا اولاد میں بچپن کیا تندازہ لگاوائی شی حلیمہ سعدیہ سلام اللہ علیہ سے پیغمبر دا یاوا اخبر باری کی رغلی دی سے یوارز پیغمبر تا کزاو نوکا چھ دا سہرہ تا ٹول بچیس تا وی مال سرا زیائی مائی وارزی وستا پیغمبر اکرم استوالو تیاری کونی وی جمعی پوچھ والی ساری پگومنس کو تیاری کرلو یو توریا گوڑی کی وروچ والو تور اور وہ چول چے اور کی کڑائے وہ پیغمبر دو دیدہ چے دیو تیز دا تور دے تو حفاظت کئی پیغمبر روخ سویش دو لستے وہ چول تیز ما اصلی محافظ اما خدای دے ادرو کولو مقصد تربیات نتیجہ وی سخ تربیت وی دا غا ٹیم دے بچے وہ ستا مخ ٹیم نہیں بچے وہ تربیت وی کی یوسف پیغمبر سکلا مصر بازارو کی خرسی گی یو کاسی وکسی نگدی و ستیری گی زڑی و تاو خوگی گی از جملہ دسی وکی چا دادیر معصوم بچائے دے دادیر بے گناہ بچائے دے دادیر غریب و تنہا دے اما لیک تیوی چا دیر راہم پوکا چا دا ٹکی ووری کنا فوراً یوسف پیغمبر ہوتی چا غریب و تنہا نای اما خدا اشتا دے دی یاکو پیغمبر دا تربیات نتیجہ چی او وڑو کے بچائے چاگا تا صحیح تربیات کی یاد وسط آگا دمرا کوی مضبوط و اعصاب و مالکوی چاگا چخل تحالات و سرو بروشی آگا حواس بختا نکی گیا گبرئی گی بینا پریشان نکی گیا دا دیرا مهم نکتا دے زار زتا وکم یاد وسط خوراک چی کاک نا لباس نا ہر چی نا مهم شاید دے اصلی رزق دا دے او اصلی رزق بچی تا علم ورکول دی نالج ورکول دی تعلیم ورکول دی تربیات ورکول دی او تا صرف استاد نے باور ما کوا کہ دیشی تو خواہ سکول کی خواہ پبلی سکول کی داخل کری خواہ خرچہ پکئی چا پاتا لگی گی استاد فکر چخل دا دے نظریائی چخل دا دے سوچی چخل دا گی دیشی ای تو کم سوچ وی اخ سوچ پا متضاد سوچ باندی تو بچائی روان کری وی سوچ خپلا ویر کا فکر خپلا ویر کا نظریہ خپلا ویر کا عقیدہ خپلا بہترین عقیدہ ویر کا یہ صلوات و سلام محمد و آل محمد باندے اللہم صلی علی محمد و آل محمد کم آیا دے قرآن کی کو انفسکم اہلیکم نارا دا یا چکلا علامہ مجلسی بزرگوار ایدی تشریح کولو درے نکتے ایدی اور کی بیان کری دی علامہ مجلسی بزرگوار علامہ مجلسی چا ایدی مراد دا دے حسهم علی طاعت اللہ صحیح تربیت درست تربیت دا دے ہو چا پکار دے تخپل اولاد اطاعت الہی طرف تا اوب لگی ای خدا اطاعت طرف تا المنزد طرف تا روجہ طرف تا دینی احکام و طرف تا مجلس و طرف تا زدرے طرف تا او بلگلی طریقہ چی شہ دے بلگلی طریقہ دا دے پریکٹیکل ایتا کردار پریکٹیکل بلگل دے تسا ٹیم سا المز کئی بچائی بدا المز کئی تسا روجی پابند وی بچائی بدا روجی پابند وی ایتا چا خا اخلاق وی ای بچی بدا خا اخلاق وی ای خا بلگلی طریقہ دا دے ایتا رویہ ایتا کردار ایتا اعمال بچی دا پارا مشک دے تو نزد کئی تا چخل تایی الازان کی گی خالق المنزون کئی تخپل گپ شپ لگئی مسخری کئی مثال سارا المسکہی نا مثالی دیر کام یو زنا بل نیک کنون اغت سارا کئینو اولاد نا تو وکو ساتی ساقا وکی نشی کوای دو اول پلار پکار دے سر مشی اولاد دا پارا دا دیر مهم نوک دا علامہ کاشف الغطا سا عظیم عالم تیر شوی دے مو عالم تشیو اگر پا بارے کدہ حکیت رگلے دے چیوا بچائے جمعی کی سبی ٹیم کے بہت سوالو خوبنا پس سوالو بیال منزل تبار حال جون سے روان کرلو
تی سره څه بهر المنجد زو مسجد ته ځون سره روان کړلو سړم سم دې لیاري کې د سوالګر څنو سوي نو سمو شته کیا ډیر شي وی دي کسو به او دا سوالګر څه ډیری کی ریزنبل اور څه دایمه وته سواج نه ډیری کی خو د خپکی ګوې ما ادب تو سنورا ډیر کوئی د بدور ډیر شي کنه څه یو کله بو نه نوی پوتي وا الکابو نه نوی پوتي یو بزور بو نه نوی پوتي څه د نن تو سو د خځې کسو د سوالګری کسو د جمونه کسو لاسو کې څه دایمه وته سو رویونه ته جاته کمو تاسو ایک دگرے سسٹم زیتا ولے نا چار چوتم پہ سیدا شینا ویرکا ولے دگ دگر دورا نا زیتے دا نا شوئے پوئی دی خبرے بواندے دا موزیوت کڑی دا نوڑ کوئی دا سارا دا دا منورا پروموڈ کوو نور دیا زیتا ہو ایدی اعداد و شمار کا تاسو وخلوی صحیح فکر تاسو وخلوی کنا دا یو یو کس تقریبا ریزی کی 3-5,000 روپے گٹی دی تا کتاو سوائی تروشا سپورٹ دا کوم یاشتا 30-50,000 روپے در کوم بچے و تعلیمات در کوم کونی کی کرار کینو یہ ذات ما خر پاوی دو نکینی نو نکینی اسے کسان شتا دی سپلوری پڑری دن شہید ہے بہر و تنوسوی درے زمن سالور زمن بچی وڑا بڑا بچی سروی او تا انہی یخی وی چوریزی کی بزر پیرا وڑی انا لاس بچی نوی شی بچے و زر پہ پراکڑی زر پہ پلور تیر کی بے مخوان پری زر پہ زون تا وگٹی خا مڑیا پوخ یار تعلیم نالوی دلی سبق نالوی دلی تربیات نالوی دلی اندا دی سورستا معاشرہ بے تبایی طرف تا بی آئی او دو دو مو تو سو پروموٹ کوو کدس ی تو زڑ کی گی خال کو سا خ کولی خ گڑے کولی چکم تو سو ولس کی نغدی غریبون دی رشتہ دارو کی فیملی کی مغا سپورٹ کا مغا پروموٹ کا تعلیم سپورٹ یو کا نور سپورٹ یو کا دا بہترین طریقہ دے دا بخپلا لگون تے کی ڈسکریج شی دا بخپلا خونو تا نوزی ز ډیر دسه پیژندم زنانا دی مردانا دی څنګه بکیدا پی وی کلیمین نه نوزی تو ته څه سپورٹ د کوم ته ته څه خونه در کوم تو ته څه کرایا در کوم تو ته څه خرچا در کوم تو ته څه زمنو سبق د سبق د تا تعلیم او ور کو دی په موجودانه نوزی ویلی نه نوزی کوئی ته پاتې څه گدګره ټولو نه وټه پیښه ده خال ټول نه زیاته پیسې گدګره کی ویر کای او تورای کوم مشولې خاډی را ویر کای مو مجلس کو کیا تجربہ کری وہ مجلس کے بچے وار جی کی وہ پچے دو وار جی کی پچے دو مو تولا رسا دخت مویل یادی دخت سبق ز ویر کام سبق ز مای خلو یار چیز مای خلو خود دخت تو سو ما ویر کوی دا پیسی مای غلط رو دی کوی مغ محفل کی خال کو دا سوچو کہ مولانا سے تلک خپل پیسو پے مسالہ پی خدے او نہ غوری صدق بچی سمادہ تو شی مغ مجلس کی ڈبل پیسے ویر کڑالی خان کو دوم رہی مو خال کا ذہنی نفسیتی نہ پیے گی بدغی خبر باندھے سر دخشی سر داغا خالق پروموٹ کی گی تو نور د مختصی کا ار کمی گی در کمی گی نا در بنورا زیتی گی او دائی ماو تو سو رویو نہ دی جات سیمو اللہ کی خود در عزت نفس مکمل مو پری خلے دے یو سلوات اس محمد والی محمد باندھے تربیت حوالی سیوا نقطہ و بار حال علامہ کاشف الغطا بچائے وار جی پوچھئی سب جون سے روان کی جمع وی سوڑ مسم وی لیارے کی سوالگر بکسی نوس وی علامہ کاشف الغطا خپل بچینه پختنه کی زیادار توای د سوالگر د کسی دوی ته بچی ملو شی د سړک کی دور سب وخت ورو ته لیدی چه بوته ملو واشی زوای دو ته چې کیدای شی ته ملو شی کیدای شی ته نشی ملو او ته چې دا خبره او ټیک و کیدای شی ته ملو شی کیدای یقین نشته ده لوري مخ روان شی او جمله وتاو کو ته زیه وکسا سترگی وگڑا دوی یقین نشتا دے دوی کی دائی شی نیروہ تلی دی سی کی دائی شی ملو شی پیسو پسی کی دائی شی ملو شی اندگی خبری سی کی دائی شی سیروہ تلی شاک کی دے خبر یقین کی ندے دوی بیا روہ تلی دی مو خدای باند یقین دے سو خدای تکومی وادی مو سکڑی دی اگا پر کئی بیا یا خدای خبری نمانو نو سیروہ سو اطاعتی نکوی خدای ټولی وعدی ریختونی دی تو خدای ټولی خبری ریختونی دی بیا یا خدای باندې مو باور نشتا دورا باور لکه دغه گدګر او خالق باندې ده په کار دی مو خدای نه باور وي د مهمه ده انسان پریکټیکل خپل بچی یاد وساتا د شه روان کی ځان سره ز عرض توکم مشرانو پلارانو اولاد اینن سبا ظالم زمانی رحم و کرم باندې ما پریگه دوی دیر ظالم زمانہ دے دیر ظالم زمانہ دے دیر نیغ دیر رشتہ دار بدوی دیر نیغ دے ملات والا بدوی ملگیرتیا بغور سے کئی خبر بنوے چی تو زوائی چی تا روان کڑے دے سورہ پتہ بے روان کڑے دے ایچونی باوار ما کوئی تربیات مسئلے کی زیوا جملہ دا تاوکم دا سن نوٹ کوئی دا جملہ یو سیاڑی رہے تربیات مسئلے کی
هی چو سره هی څخل ته کمپرومایز ما کوي. تربیات مسئلے کی نو کمپرومائز. شوہر خزی سا کمپرومائز ما کئی چپی گی چی مو خزت تربیات مسئلے کی سستے دے کئی ما اسا کمپرومائز کاؤ بچی خبلا تربیات کا سو مور پی گی چی شوہر ملوز دے لا پروا دے شوہر پروا ما کئی تربیات خیال وسطی دے بچے ہو سو لوس ندن اون نزی دیجی کی کمپرومائز با نکئی لے تو زیمہ داری جو گیدے وٹا فریزہ دے. صاحب بن عباد ایرانی وزیر و شیخ صدوق بزرگوار زمانے کی یو خصلات یو صفات خدای و کی چوالے و دیر عظیم عجیبات سیف صفات و سخی و دمر سخی تاریخ کی دی سخوات مثلون خال پیر کئی ای دی سخوات مثل دور سخی و چا کل ایوادو ایوادش پی تول سامان بیڈونا ہار چا لباس یا غریبانو تاویر کرن دورا چو کوایشی او دور سخی او چا هار اشپا رماه رمضان کی هار اشپا بودی زر و کسونو تا مڑای ورکا والا خلق حیران او دور زیاد سخوات سنگی ورکی ده ایوار چون پختن و ناکت سا صاحب این عباد دون زیاد سخوات ویلی در که ده صفات دو کم زی نحسیل که غیی چو ما مور نحسیل کرده ده ای مور تربیت نتیجه ده ای ما مور دسی ما تربیت کرده ده چا هار سبا چا زبا پچی ده ما بلخ نلون ده و مور پیسی که ده ولی ما تا بیل زویا دا پیسی چو تا مستحق و کسانو تا ورس سوا اگر عادت مخسته ده دا عادت مونا نوزی دا خصلت مونا نوزی تربیت دا شی وی زت تربیت ویر کی ود وسط سوال نه پیدو کی گی سبیا دا بچای ست دست شی اولاد بیا ست دست شی خو تو تربیت خو مهم ده کنا خاص کر مور تربیت ډیر مهم ده. شیخ انصاری بزرگوار اغا عظیم فقیه ساغا نن هم دغه سکا چلیگی فقه کی کتابونه مغه چلیگی حوزو کی مدرسو کی اغا عظیم مجتهد نجف عظیم عالم تغه ډیر غټو مقاماتو ته رسیدلې وو ډیر عظیمو مقاماتو ته یو ورځ مور نه چا پښتنه وکړه چې تو زوای شیخ انصاری بزرگوار ډیر عظیم دی ډیر غټو مقاماتو ته رسیدلې دی څه واجه دی هغه دوی چې مو توقع دینا زیاته وه چې دینا پورته مقاماتو ته ورسیږي ویلې مو خوارې اندور اوسې کړې وه هغه مثال دا ویر کو څه مو خوارې داسې اوسې کړې دی څه مو دې ته کله شو دی ویر کړې دي ما بغیر د وضو دې ته شو دی نه دی ویر کړې مبهان ٹیم سے بچی تا شو دے ویر کولی تہارات سے مشو دے ویر کڑی وضو سے مشو دے ویر کڑی حتی سڑا مسم کے سخت مسم کے چنسان وضو کی نشی کوئی زاغ مسم کیا وطل یا موضو کڑے سڑو بس زون پسڑو والے دے خودی تا ما تہارات سا پاکیز گئے سا وضو سا نورانیات سا شو دے ویر کڑی یعنی ایک تس خواری وکی اولاد باندی ضرور نتیجہ دیر که یاد وسطا حسو هم دا نکتہ لگتا ذکر کون کسا حسو هم دا عربی دیر مهم دی حسو هم علا طاعت اللہ یعنی ترغیب ویرکا یعنی محبت سا مینی سا اولاد دعوات کا زن اپلارون ملی دلی دی تربیات کئی بچی خوب زیادو زرلو تحکیر امیز لہجہ روی آئے دے دا غلط لہجہ دے بچے اسا ہمیشہ دا پر دوستانہ رابطہ جوڑا کا شفقات والا دا مینی محبت رابطہ جوڑا کا بچائے اولاد زون دا پارا پختو کے دا تیم تربور ما جوڑا وا تربوری مچنگی جوڑا ہو چا کل زید تا ود رہو کل زید والا خبری ہوتا کہو کل پی غورو نہ ہوتا کہو کل روزانہ ہوتا بعدی خبری کہو کل غاگ ہوتا کہو یا متوسو چھے دا پختو کے خوشتا کنا ناما کا گا خلو لکابا او تکو کھلو نما اونے کگا کی گدو پچوئی پکا گے نہ می کی نوئی پکا گے نہ می بلگوئی پکا گے دا غلط دے دا رویا دے کوم پلور مر دا رویا وی دا غلط دے نہ بچی دی کنا اول نہ سٹارٹ نہ پزیاڑو پ بادو خبر روغ دی شی اگوی نہ گیلا نہ دے پلور مر نے گیلا دے سے کوم پلور مر لہجہ خراب وی زیاڑو زرل ولی بد لہجہ وی ضرور بھی اولاد ہم اگا بد لہجہ بس دے کی تو سو قرآن دستر گیو گڑوئی لقمان حکیم پا بھری کی رغلی سے پیغمبر نو یو تور حبشی غلام ہو لکہ سنگی ابراہیم پیغمبر باندے نوح پیغمبر باندے یو سب پیغمبر باندے قرآن کی سوری رغلی دی دمر خدا عظمت ورکڑے زدی باندیا خورے خدا سورا نازی لگڑی دے لقمان والا سورا سور لقمان واجہ حکمت ور سرا ہو حکمت حکمت کی یود تربیت بہترین اصول باندے پوی تو قرآن کی وقت کلا لقمان خپل زوی تغا کرے دے یا بنیا او ما شیرین زویا تکے بلا شی استعمال ہر عربی کی بنیا ابن زوی تا ویلی شی بنیا نا چکل وی ما شیرین زویا انا تو سلی پلور امور زمانو تی گرانا خکولیا خٹکے ہوتا کئی پچی گیا پو مینی سا پچی گی کورا کئی حرکاتا کئی المنزنی آو داری گی وہ کہتے زیادو سا پچائی کا گونا مو سا پچائی
تحقیر امیز لہجے سے پچا وے خپل اخواسیا ڈاک شوی مثال در کم دنا کسان پرسی دلی وی بہار نر نوتے پرسی دوڑ کے تب بہار نر نوتے تو تا مسالہ دے ٹینشن خونی کی ویلی ٹینشن جوڑا وی ای تو بلڈ پیشر دے زونی کنٹرول وکا بہار انسان بیماری مثال بلڈ پیشر بلڈ پیشر زور پو خونی ہو بسا زیم چو ٹولو نا بزدل انسان ماغا دے ٹولو نا بزدل انسان ماغا دے سو بہار غصہ پو خونی تمام وی اے بہار سچخیل تر رہا چو سای جنگ جگڑا لنجا دوار غلی وی زور بچے ہونی تمام وی شتا دی دسی غیرت من دیر بہار کی بے غیرت ہے کی مشہور دی خونی کی وٹ غیرت من اندو دی یہ صلوات وسلم محمد و آل محمد مان محمد و آل محمد حدیث دے دا پیغمبر رحم اللہ عبدا اعان ولده على بره بالاحسان خود رحم کئی اگر لار و مور باندے سگا خپل بچے او تا احسان سر نکے سر اوسا خار او یاو سو وستی و تعلف و تعلیمه و تعدیبه مینا محبت سو وست تعلیم میر کی آداب میر خو خی طریقے سا بہترین انداز کے مو تو ولت سے یاد وسط کلے تور لہجہ مینی محبت نہ ڈاکوی تپ یارو محبت نہ ڈاک یاد دشین منتقل کی گی اولاد تا ای زنو بچے او سخت رو یا سخت انداز ای زنو بچے او تو سو بلی دلی لڑا کو پن ورکی وی جگڑلو ای زن بچی لار امور نے خستے وی زنو بچے او کی مینے محبت زیاد وی لار امور نے خستے وی دا شتا دی رویتو کیا شتا دی نفسیتی یا ڈکٹران آئی سو ای مور او پلار خوص کردی مور خصوصیات و صفتون بچے او تا منتقل کی کنورٹ کی گی شو دو زر ایسا کنورٹ کی گی شو دو زر ایسا خوص خلتا خصوصیات ورکی وی دا دیر مهم ہے اس خصوصیات انسان سوچ وکی حدیث دے دا مولا حسن الاخلاق برہان کرم الاعراق بہترین اخلاق دا خنیک وراثت علامات دے یعنی چھو سے بہترین اخلاق کی پوش سے وراثت کی مور طرف ہوتا دا ملو شوے دے نیک وراثت دے خو وراثت ہوتا ملو علامات دے دا بد اخلاق علامات دے دا بعد مور زب یو مثال دیر کم محمد حنفیہ نما تو سڑی رو دلی دے محمد حنفیہ دا مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام زوائے وہ خو مور بے لوا مور خپل امام یو جنگ کی جنگ جمل کی استولے او علم ویر کڑے او جھنڈا مشر تو بیر کڑے او رہبریات علم دوری جوڑ کڑے او جنگ تلوڑ شی مخت تلوڑ شی ہاں جو جنگی کی واپس روشی سکلا واپس روشی نو مولا ہونا پختن کی سے ویلی واپس روغ لے تو خود شکست تو کھڑ لو دا سیوا امام تے وا بہانہ ہو کہ مولا دوم را زیاد غشی او سے غشو باران ہو نہ مشو کنٹرول کا وای ازا کا واپس روغ لو امام مخ ٹیم کی اٹھ کے تو کی صدا تو مور اصالات نہ تے جاتے یعنی مولا تے وی شراو کی چا مور کی دیوا خوف و ڈور والا ہے وا مداشتا دے انسا کیدا نتیجہ دا بل طرف تا مولا سکل دا کربلا دا پارا دا ابل فضل العباس انتخاب کئی چا دور حساس وی مولا ورور اکیل تایی چا موتا بندو باس وکن نتی واجه انداوی مولا غوڑی چا مور و تا شجاع بہدر او معدام و معرفات والا خندان پیداو کی تو دا چا زواہ اندسی دنیا تروش نتیجہ تو سخپلا کسو ابل فضل العباس معرفات و عقیدات و ولایات پذیری و شجاعت عظیم مرتبہ دے عظیم مرتبہ واجہ مور بزرگوار دے مور بزرگوار دے امام حسن شجاعت گوہر و خیل جنگ کی جنگی صفین کی مولا اشارہ و توقت سے مور نتیجہ دے مور عظیمہ دے دیرہ مہمہ نکتہ دے علامہ اقبال بہترین انداز کی دی ترجمانی کے لیے گئی تھی سیرت فرزندها از امہات جوہر صدق و صفا از امہات سیرت جڑی گی میان دو نہ جڑی گی صدقات و صفا و صمیمیات و خلوص رچی میان دو طرف نہ رد لائش او کربلا کے تو سوک سے اشارہ دتا سیر کونڈے تفصیل طرف تنا سم تو زحمت ختم ہوم کہ تو سوک سے بی بی اولیاء سلام اللہ علیہ ہاں سے څومره عظیم تربیت مولا ویر کړي او مغور عظیم تربیت بی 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 خپل زمن او تا ویر کړلو او نو محمد سره بهترین تربیت ویر کړي او نو محمد تربیت او سوک سو وړ بچی دی دات دوی کربلا کې جوهر او گوهر او شجاعت زبردست تم څه علمدار ناکام نه وو خدا چونکی وړ دی ډور ورکې نه وو خوف ورکې نه وو دیہادہ پوری چھو مور و تدا جملہ یا وکی چھو زمن و سبیل چھو کلا مموتا ویر شوی
اجازت ور نخلوی کپوی شو چما مو اجازت ندیر کولوی بیا ایمو مور زهرا قسم ویر کوی تا دات جنگ نستن نشوی مامونی قربانی ویر کوی دا نتیجه وی قربان دشن یا تو سو کربلا کی لیدای شو مو ذکر تا کو ام البنین سلام الله علیها سو معمولی هستی نه ام البنین عظیم بی بی ده معرفت نه ڈاکه ده عقیدت نه ڈاکه ده اول اول سیدی از دیواج وشی چه کلی دولی ده مولا کور تا رسی مولا کور تا دولی دو ننو بسی دو آرز وکی چی ما دولی چولی کی پریگ ده ہوئی ای مولای کهنا زهرا بی بی کور سر چوکت سر کوزشی چوکت بسا کی ما چی کی حسنین چه کلی ہوتی مور خونی تر نوزه ہوتی س حسنینو زنن توست مور شکل کی نیم رغلی توست مور صرف زهرا بی بی وزی توست کنیزی شکل کی رغلیم نتیجه بیا عباس اونتی زمان رسی دنیا تا زدارو تاریخ کی با جمله شوی ده یو علیم کردی ده از حسن زیدی غیی سا علمدار سا کربلا پوری چکم جوهر و شجاعت و خیلو ده مور ام البنین سلام الله علیها ده شودو اثارو علمدار خپل شجاعت با بیا چکل دنیا تا با پاس روشی ده کربلا انتقام خستالی تا اختیم کی بده علی ده وراثت شجاعت علمدار علا و خیی چکل دنیا تا بیا روشی انتقام ده پارا ام البنین بی بی تربیت نتیجه داوت سی یوز وینات سالور زمن زهرا بی بی اولاد نا قربان کردل چکل وپاس روغل المدینی تا و سرا بی بیانی بند کل بی ذکر و تکوالو چه زوائی لمدار ده شهید شوید اولاد و دیده ما بچه و ذکر ماره تکوی ما تا ده زهرا بی بی مظلوم حسین ذکر و کوی ده دوم رازیم بی بی ده اگو عظیم و بی بیانو نیوا بی بی چه کربلا کی موجود ده و چه وڑا هستی نده ام رباب سلام الله علیها ده ازدارو دست وڑا هستی نه ده ازدارو ما تاریخ کی لیدل عقلا علما القابو ده استعمالش تولونا عقل مند ده تولونا علم بی بی حشام ده غاٹ عدیب ده کتبونی لکلی ده غا الفاظ ده لکلی دی چه ور رباب من خیار النساء بهترین و بیبیانو نار بی بی رباب سلام الله علیها و افضل هن تولونا افضل بی بی و ده وڑی بی بی مور بزرگ ور ادبا و جمالا و عقلا ادب لحاظا جمال لحاظا عقل لحاظا بس معمولی هسته نده بی بی معمولی هسته نده ده وفا علمات ده ده ادب علمات ده ده شجاعت علمات ده مولا باندې دومره ګرانه و بی بی چې مولا یوه جمله داسې کړي دی مولا سید و شهدا یوه جمله داسې کړي دی چې کومې خونې کې څو بی بی رباب نه وي وړه بی بی نه وي هغې خونې کې زه زندګۍ نشم کولی دومره مینه یې وه استاد سوره مینه څه مولا حسین وړې بی بی سوه دومره مینه مور او مرباب سه ورسره وه وی دغې بی بی د وفادارۍ یوه نخ کده ته خیم دومره زیاته وفاداره بی بی دومره زیاته معرفت نه د دې وجود منور و چې کله د وړه شهزاده علی اصغر علیه الصلاة والسلام هغه مظلومه جنازه مولا حسین خیمو ته راورسوي ای څه بی بی ته پته ولګېږي څه مولا سره د اصغر جنازه ورسره دی څه بی بی خونې نه خیمې نه نه راوځي ازادارو ویلې ای څه پوه شي څه داسې نه وي څه مولا حسین ما نه وشرمیږي ما سترګو کې سترګې نه وچوي بی بی دومره معرفت نه ډاکوه دومره عظیمه بی بی دی دا سو وڑی ہستے ندی کربلا تر جام شوی دی تک ساری جام یو ذکر قوم سے دو بقیدہ مجلس غوڑی چی وی وی شخصیات بنے وی وی بی باندې مجلس و شیدی عظمت دو دنیا تا معلوم شی چی دور عظمت لري نو دغی بی بی وجود نہ وڑا بلبل دنیا تر غلی دی ازادارو وڑو کے مقام می نہ دی وڑی بلبل ازادارو ډیر عظیم مقام می باب الحوائج گرزی دلی دی ازادارو ننا چوک توسل کئی بی بی سا وڑی بی بی سے کئی ایت اللہ دکتر رفی بزرگوار دا جملہ مری دلی دی سیو کاسم ای وڑی بی بی حرام کی ولی دو موسم ملو شولو وڑا لور ور سرا و تو کولو مت دی سا غوز ہار کولی وڑی بی بی حرام ترو زی تر سوم مو زن سا احد کڑے چو پر زندہ ام زب وڑا بی بی نپو ویر و مو تو لوی لی دو احد کڑے دی چو موتا اولاد نمیلوی دلو ٹول ڈکٹران مو دا دنیا ستڑی کڑا چکلے وڑی بی بی دار مو ونی وللو موتا اولاد ملو شوی دا لور موتا بی وڑی بی بی واجی نمیلو شوی دے رکڑی شوی دے مو زن سا احد کڑے دے زدار وڑا بی بی چو معمولی ہستی نا دے یو علیم ذکر کئی چو امیری نمیدو د وړی بی بی حرام متولی و دفتردار و خادم و ایسیوار زی قسم حرام تا یو عرب روغ للو یو چو کولو بچه ور سرا ده خو قسم چو مازور ده شال ده اغا بچه رو دلو سترگی مغڑوولی اغا دفتر نا اغا بچه رو خستلو ایس دا ملین بان خلاص کرلو چو کم ملائی تڑلی و کم چی سرا
عیسی هغه پړی راوخستلو، یو ساری بچی بدان سې وتړلو، خپو سې وتړلو، یو ساری جنگلې سې وتړلو. عیسی وریا و نه ودرېدلو، وړې بیبي ته یوه جمله وکړله، وته عیسی وړې بیبي ما بچای شال دی، معذور دی، ښه کېږي د نه، نن مو راوستی دی، تو ته مو حواله کړلو، څه څه پکوې دی بچی باندې، ته یې په وکه که شفا ویرکوې، آی تو مرضی که نه ویرکوې، آی تو مرضی. څه حیران شول ټول خلک، عیسی زه سترګې و تګړوم، عیسی لږ ټایم تیر شولو، آ مزاما بچای جنګلې سره پهڅېدلو، څه کله پهڅېدلو ټول ور نږدې شول، غوړي څه تبرک در نه واخلي مچې کولو، مو فوراً راوخستلو، عیسی و محفوظې ته مو بوتللو. څه کله مو پښتنې ورنه وکړې، څه بچی نه ما د څه دی، عیسی هغه بچی دی، عیسی زه جواد نومېږم. عیسی ما ورته وویله څه چی ده ولیدل، تاسو ته پته دی، څه کله داسې باندې ما معجزه وشي، بیا فوراً هغوی نه پښتنه کېږي. مو ته دی عیسی زه جنګلې څه څه کله پلور چولی وم، تړلی وم، مو بدان ډېر زیات درد کولو، ویلې چې زه ځمکې باندې پروت وم، عیسی ما سترګې غړولې جنګلې کې، مو اننه زری کې اننه یوه درو کولو ورمنه مو ولیدله. عیسی هغه بیبي مې څه کله ولیدله، مو ته رنږدې شوله، ایس موتا دیئی موتا نما وقتل جواد، بدان کی دا دارد شتا دے، بدان کی دا تکلیف شتا دے، بدان دا خوگی کی موتولت سائی، مو بدان کی دیر دارد دے، بدان مدیر خوگی کی. ایس اگی وڑی بی بی صلی اللہ سو کی گلان ورس راو، آگا گلانی موتا حدیع کرل، موتا دی جواد دا گلان بوئی کچکل، مو بوئی کرل، مو بدان نٹول دردو نا خاتم شوال، بدان کی متقات روغ للو زبوت سی دلم. خوز بیوا جملہ دے تاوکم شاید دک بچی بداور طویلی وی چا چا ناخ کی نخانے داور کی ولی دلی کنا دو ولی دلی کی دائشی ذکر یو تکڑی وی چا ایوا ناخ کا مداول دلی سلم منی اسوی وی دایشی هر ذکرې وی چې واناخ کا مداور کې ولې دله چلا سو کې ما سي زلوانه ور سره اوي کې دایشی واناخ کې دا ذکر کړی وی زدور ملنګونو نه موفي غړم څه کلمې غوي ګوت سترګې وګړه ولې ای وړې بلبلې غوي ګونه ما سي زخمی حالات کې وو. اجرکم اللہ اجرکم اللہ زدار اومی گلسوم بی بی دا وڑی بی بی شہادات نہ بعد دیر آرام آرام سا زدار زما تام دتا کوم ای وڑی بی بی شہادات دے زدار مولا سجاد ور تا دیر جوڑی دلے او خرابی کی ولیا بی بی او تا خرابی کی دیر جوڑی دلی و بی بیان خرابی کی دیر ور تا جوڑی دلی وی زدار چا بچ ولیا بی بی نہ پختنہ و کٹول نہ زیات تکلیف چھی تا ولیا بی بی بو تیل ٹول نہ زیات تکلیف مت خرابی کی ملو شولو ویلی تکلیف دته ملو شولې چې واړی بلبلې څه کله به مخام شولو بیا به واړی بلبلې پښتنې ډېرې کولې پختنې به کولې چې مو ته به بابا کله راځي زه خو بابا سینې نه بغیر خوبونه نه شم کوی مونه به بار بار د بابا پختنې کولې سوالونه به کوله زدارو ام گلسوم سلام الله علیه مبارکې مې دا روایت لیدلو چې ام گلسوم بیبي د ورمنې واړی بیبي شهادات نه ورسته ډېره جوړېدله آر یوه بیبي ډېره جوړېدله خو ام گلسوم به ژړو ډېره زیاته کوله چا پښتنه ورنه وکړه دوره ژړو د ویلې کوي دکه ژړو د کامه که ورته د هی ارمان وي څه وړه بیبي مدي حالات کې نه ویلې دلی زدارو ایوه جمله ورته وکړله او ته د کومې ورې کومې شپې څه وړه بلبله شهیدېدله زه دورو معرفت سره یوه ورځ زه دورو کومې شپې څه وړه بلبله شهیدېدله عیسه هغې شپې مو ته راپاڅېدله خوب نه مو ته دی عیسه ترور یې ډېره سخته وږي هم له خوراک به نه وي څه ما ته راکي زه موافق نه غواړم زه دورو دا جملې ډېرې سختې د زړونه سیزه هیڅ انسان سوچ ورته وکړي هیڅ هغه نه بعد څه کله زه سهاره شولم خوراک مو چای پیدا ونه کړل مو ته دی چې ترورې خو خیر دی که خوراک نه وي لږې اوبه به نه وي څه روی کې ډېره سخته تږي یم چې زه سهاره شوم خرابې کې مې یو غوړه په اوبه نه ولیدلې هغه نه ورسته هیڅ ما وړه بیبي دوباره خو بیا ولیکړله ام گلسوم بیبي دی چې ما ارمان د دغې خبرې دی لکه څنګه پلار مولا حسین وږې تګې شهید شوی و اندسې وړه بلبله هم وږې تږې شهید شوله خرابې کې ازادارو ما بیگه ده تارس کرده و وڑا بلبلا تولو نه زیاد تکلیفونا وڑی بلبلی لیدلی ده کربلا مزلو که ازادو تولو نه زیاد صدمه وڑی بلبلی تا میلو شویده خو وڑی بی بی سا مولا حسین ایوا وادا کردی و ازادارو سکل مولا مقتل تروان شوالو وڑا بلبلا لیاری که و تا ویلوڑا و اوتی چه اوتی وڑی لوری ما خرسکتی ده سوش ولو تی نا بابا لگ ما تا زل جنان رکوش ازادارو سکل بابا زل جنان و تا رکوش ولو ایچ اخیری ارمان ده وڑی بلبلی و ده و ازادارو ده چه جمله مو مقتل کی ولی دل زدارو ای چوتی بابا لگ مو سینین اخیری وقت کی سملا
څکلې سینې نه څمل ولا دامه ویر کړل هغه نه بعد ودي چې بابا او شدین است به تو سینا موت نشي ملو وڑا بلبل ای څنډه شړو نه کرې دلا ایچ مولا ایوا جملا وته وکړل وڑی لوري ما خپه کیگا شام کې وا خرابا روانه ده هغه خرابې ته کله ورسیږي زخپل د تر څوم ځون سره د بیا يم ازدار سجاد مولا بو ویلا وڑی بلبل ای مونه ټوله لیارې وا پختنه کولا سجاد اورورا شام تب کله رسیګو سجاد اورورا شام خرابا به کله کسو ما بو طویله وڑی خوري شام خرابي پختنه ویلی دور زیاته کوي ما ته بی ویلا ما سجاد اورورا ما سبب د شام خرابي وعده کړی ده زدار و وڑی بلبلی تا مولا حسین مرغلل یو واری نده رغلی چو چو واری ور تر رغلی ده یو اخ واری چه کلا یه چه بی بیانی دربار تر ورسی دلی یزید یوی بی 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 پختن کولا دا کما بی بی ده دا کما بی بی ده چه کلا وڑی بلبلی پختن وکڑلا چو ور دول دادو حسین وڑا بلبل سکینا بی بی ده زدار و یه چه یزید نورو بی بیانو نده بی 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 لکڑلا امتحانی و نخستلو ور تا یه دو وڑی بلبلی موری دلی دی چه مولا حسین خپل بابا تو سردی رمینا و مو سړی رسیو ته مینوا مو بابا سینینی خوبونه کول زه بابا سره به ماړې خوړل زدار یزید ته امتحان خلی وا جمله ورته وکړله او تی واړې بلبلې زه لګې تو مینا وکسم تاش کې د مظلوم بابا مرغلل یخی ده لګا خو ورته وک زه وکسم تو ته د مرغلل رسی کنه درسی زدار واړې بلبلې څه وکړل تاسو نه ډاکو لاسو سې سوي لمن ونی ولل مجمع ته مخ وړولو غاګي وکړلو بابا حسینا ای واړې لور دې مته ان رغله ده لگی موسوی لمنی تروشا از دور مظلومه مرغلل تاش نه وچات شولا ای وڑی بلبل سوی لمنی تروغللا وڑی بلبل دستور وکڑلو آغا مرغلل سینے سی ونی وللا بابا ته وا چملا وکڑلا اوتی بابا حسین مخی تو سینے نی وڑی بی بی خوب نہ کول لگی مو سینے نی داما وکا زدارو توجه ما ته وکوی زما تام لک د تکام ویلی زدارو ازکه خرابی کی وڑی بی بی شهادت باندی بی بیانی ډیری و جوړی دلی سجاد مولا ډیر جوړی دلی د وڑی بلبلې ته زدارو یو دا مرحله و یو هغه مرحله و زدارو خرابی کی بچ کلا وڑا بی بی په شړوش والا یی چې د یزید دربار نه به مولا حسین مرغلل ورتلل زدارو طاهر ابن عبد الله دی ای ایوار ززی یزید رو ختلم تاش کی مولا حسین مرغلل یی کی مولا یی مولا شجاع تیر تبیان کړلو صدا د علی زوی حسین دور شجاع و ته جنگی سیفین کی میدان اندی فاته کړی و باندې فاته کړی وی زه حیران شویم کربلا کی څنګه شهید شوه دے ای ته ډیر تعریفونه رته وکړناسته یزید خو بیا ول شولو ما تاش کی مرغلل تستر کی غړولی څه کله خرابې کی لګه شړو مو وری دلا ای ته عام عامې مولا حسین مرغلل تاش نه وچا د شولا ای ته قسم څه ای دربار ای وی دروازه او تخلوص شولا بل دروازه او تخلوص شوا و دروازه وی وای و دروازه خلاصی کی طاهر دی ای تمر غلل سی چټه چټه ورو ورو روان یم قسم خرابې دروازه او تخلوص شو والا مر غلل د حسین خرابې تا نو وتلا چی تا وڑا بی بی نوستا و ای وڑی بلبل کو تا وی رغللا وڑی بلبل سا ای جام وکړل مینې وس وکړل اغن ورسته ای څ خرابې نه دوباره مر غلل و چاته شو والا ای څ دوباره دربار تر نو وتلا مغز کی تاش کین مر غلل کی نستلا زډیر کلاک و تزخت و وژړه دلم دغه واقعي او معجزې ته ازدار یو دا مرحله د اخیری مرحله د ذکر کوم خو شړو د نڅکه اوره مزدور څه بیبیونې جوړولې دي یو هغه مرحله و ازدار څه کله بیبیونو ډیر سخت تکلیفو سره اټول وړ وړ سیدون خرابې کی خو بیا ولي کړل هیڅ وړا بلبل ډیر په تکلیفو خو بیا ولي کړی دي نیمه شپه د عام ځام ولیو بیبی ای مو سار باندې چو دوا وړ لسونه کې یک ډول ایچ کلا مستر کی وگڑا ولی وڑا بلبل ام ولی دل موت اولا وڑی وری ری اٹول خوبی اولی دی چملا خوبی اولی شا موت ایوا چملا وکڑلا موت دی تروری خوب مزکا نرچی موت اوس بابا رغلی و موسا چانگ تا ناسو ایچ مور تا اولا بابا دا شهید شویده ورت ایچ نا تروری موسا بابا رغلی و موسا ایدی را جامع وکڑلا خرابی کی موسا را ناسو و تا ای نا وڑی بلبل بابا دا کربلا کی پاتی شویده از دارو ایچ وڑا بلبل شڑا نا نکری ده
دلا ای وای و بی بی را پوڅ ولا اواله ای چول یو بی بی کوت کی وخصتلا نه کرره دلا ام گلسوم کوت کی وخصتلا نه کرره دلا ای چ ام رباب را پوڅ دلا کوت کی وخصتلا ډیره مینه وسوک نه کرره دلا اخیری کی سجاد مولا تزبون ډاکو لسو سر پوڅ دلا وڑا خوری کوت کی وخصتلا او دی وڑی خوری چمل خو بیا ولی شا اټول سیدان خو بیا ولی دی ورته ای مو سجاد اورورا مو ته خرابې ته بابا را غلی و ازدار ایوا جمله ورته وکړه او دی مو بابا حسین بیل نه ورغله دوان نور بزرگ شخصیتونه او سره غلی و یو منیک علی ور سره غلی و یو انیا زهرایا ور سره غلی و ورته ای ز انیا زهرایا کوت کی وخصتلم مو نه وا پختنه وکړه مو ته دی وړی المسه دار ته وای غوی گو زخمونه د سنگی دی ایچمونا انیا زهرا د غویگو زخمو پختنه کولا اغ نباد سکل سجاد مولا پویش ولو چه وڑی بی بی خوب لیده لیده ازدارو کرر ولی نکره ریگی سکل یزید ده خبار میلوش ولو یزید ملعون دیده پارانا چه را هم پو وکی مکا نور زده یو سیدی ازدارو چه وکنن ایت خادم تی اول تاش کی مرغلل او تا یوسوی ازدارو سکل مرغلل مخت او تا کیگ دا ولد اسمال پچه ولی ده وڑی بلبل سجاد مولا تا اول ما سجاد او رو را ما تاسو نه مړی نه وا غوښتی ما د نه بابا غوښتی دی ورته ای د وړې بلبلې لږ د سمال ور نه بیار تکه زدار اوسه کله د سمال بیار تکړلو مظلومه مرغللی ولیدله وړې بلبل یو عجیبه دستور وکړلو مرغللی را واخیستله سینې سی ونیولله زدارو یوه جمله یې ورته وکړله ورته ای بابا لږه نندارا خو راته وکړه لمنې مسوی دي کربلو نه رغلی بابا لږ سترګې راته وکړه واغوی ګونه م زخمي شوي دي کربلو نه رغلی یو بابا لگا نندارا خو راته وکا بابا خرابی پوری و برته نه دی میلو شوي بابا اوس ما شنډې وچې دي یوه جمله یې بابا ته وکړه دی بابا حسین د سپینه ږیره د وینو سه چا رنګینه کړې ده بابا زه چا یتیمه کړې یم ازدارو وړې بلبلې بابا سه سوي سوي ټکې کول عام اڅامی وړې بلبلې ژړو کراره شوله کله ژړو کرور شوله زدارو سجاد مولانا ترور پختنه وکړله سجاد وریرا دسې د بریخي لکه واړه بلبله خو بیولی شوي وي زدارو معرفات جمله ده ای څه سجاد مولا څه کلر نیک دی شوالو واړې بلبل نه لوس کې کده والو او ته ای واړې خورې دسې د بریخي لکه دامه د تملو شوي وي بابا سینې باندې بابا د سینې باندې اخی ده ای څه کله واړې بلبل نه لوس کې کده والو ای و طرف ته مرغلل پرې وتلا بل طرف تا وڑا بلبل پر وتلا سجاد مولا خرابی کی یو فریاد وکڑلو انا للہ و انا الیہ راجعون سار بے ویلو ترور تا دیئی ترور وڑا خورم شہید شوالا زدارو خرابی کی وڑا بلبل شہید شوی دے سکل سجاد مولا جی نظار واخست لزدارو یہی سکل غسلی غسل ویر کولو تاخ باندی مظلوم جی نظار یہ خید زدارو اخیری جملہ دے تکوام یہی سکل تاخ باندی مظلوم جی نظار یہ خید یہی شام غسلہ روغ للا غوڑی غسل ویر کی سکل مظلومی وڑی بی بی بدان باندی زخمون والی دل شام غسلہ دی یہی وڑی بلبل تا غسل نشو ویر کولے ویلی درو مظلوم جی نظام نوالی دلی بدانی ٹول زخمی زخمی شوئے دے لکا قرآن گولو پانی کیک دائی ایس وو سیا بدان پسی لوسو پسی تذبی وزلوانی دی یو فریاد وکو